پنوم دلو خدای چې بخون کې او مهربان رب دې ډیرو عزتمندو قدرمندو مشرانو امزول رونو ستړي مشي په خیر علي هر کله راشي زه تاسو ټول مرګرو ته د خپل طرفا د شاکر د طرفا دغه د رور شوکت د طرفا او د خاغلی محمد قریش خان د طرفا ډیر په عزت او ډیر په احترام او ډیر په درناوي باندې په خیر علي وم ستړي مشي هر کله راشي تاسو ته پته را داننه نه پروګرام دا وختي ډوډۍ دا دومره لوی بندوبست پکې شو اوس د موسیقۍ دا اهتمام چې پکې شوی دی دا زمونږ یو نر او ډیر خمرګري د ډیر سپین سپیزلی پښتون شاکر روارو د شوکت زیه شوی دی د دې په خوشاله کې مونږ ستاسو رټولو لپاره جوړ کړی د دې تابعیا مونږ تاسو لپاره کړی دا حشوا چې پښتانه د خپل وطن نه لري هم یو بل سره پت پالی په غم په خادای په جرګا په مرکا داسې د خوشحالو په موکرا یو ځای شي او بیا ډیره خره چې داسې نران نران پښتانه شته چې د دې خبرې اهتمام او بندوبست وکړي چې مونږ او تاسو ټولو له دا موکرا کې چې مونږ خپلې خوشحالۍ یو بل سره یو ځای کړو د دې پروګرام مقصد هم دی چې د پښتنو ژوند اسې هم ډیر تریخ دی د بلا مصیبتونو نه او تکلیفونو نه ډک دی مونږ غواړو چې ستاسو په مخونو باندې د خندا سپرلي خواره کړو په دې باندې مونږ دا پروګرام کړی دی نو زه ستاسو له ټولو ملګرو د طرفه دلته چې ناست دي د ښاغلي محمد قریش خان د طرفه او د ټول ویلو پښتنو د طرفه شاکر ته او دروارو او شوکت ته د هغه د زوی په زیږیدنه باندې مبارکي ورکوم او دا دوام ده چې الله پاک ته کلک مسلمان او نر پښتون لوی کی الله پاک ته نیک پامه صالح لوی کی خشوه چې داسې پروګرامونه مونږ بار بار په خوشحالو کې مونږ غونډي کوو بل سره دا زمونږ لپاره ډیره ښه خبره ده مرګرو مالا محمد قریش خان یو ټپه راکړه چې دا شاکر ته او شوکت ته زما طرفه زمزمه کا چې خدایا وړوکه مروان لوی کې د ماشوم نوم تاسو ته پته چې مروان دی چې خدایا وړوکه مروان لوی کې چې د زړګي بازار مې دړې وړې کې زه ستاسو د ټولو او د هغه ټولو مرګرو چې د سار نه درې پروګرام پر جوړو کې درې ډوډۍ پر کار کې دی هلی ځلې کړي دي او ډېر مهنت یې کړې ډېر ستړي شوي دي د هغې ټولو د خپل طرف او د شاکر د طرفه د هغه د ورور شوکت د طرفه او د قریش د طرفه شکریا ادا کوم د خپل خوږ او ګران مشر زمونږ ډېر سپین سپېڅلی پښتون د غریب حاجي صاحب ډېر ممنون مشکور یم چې لا دروسه مونږ سره ناست دی زه دا کیمرامین چې زمونږ کم روړ دی لایق شاه د تم شکریا ادا کوم چې دلته کې راغلی دی او دا پروګرام دا ریکارډینګ زمونږ استاد سره پاره کوي او که دې سیډي بیا چاته پکارو نه دا به هم د څه ملاویږي د سره بیا رابطه کوي د نمبر دې سیډي لاسته کوي د اورنګزیب مرګري د سلطان ماما د شیرزاده او د اکرام الله ستاسو ټولو مرګرو د یو یو شکریا ادا کوم چې دلته کې راغلی دی د دې پروګرام پر جوړولو کې موږ سره لاس وکړو د اورنګزیب مرګري هم ممنون مشکور یم ستاسو ټولو مرګرو کومار چانو مغستره او کنه غسته نو مې غواړي چې ستاسو ټولو نومونه والو فکر چانو مرانه پاتشي نو پدی خاطر نه درنوي مرګرو ډیر پنکاران هم دلته شته شاعران هم دلته شته په اخیری کې برته موږ پکې مشاعره کوو پرې منظومه سکي پنکاران شته تاسو پته را چې نن نه پنکاران چي دي په دبل باندې سجد ماما لري تاسو پته را مشهور سجد په بل دبل باندې خورشید زمونږ ډیر زوړ مرګره ډیر وخت په اماراتو کې تر کړه بیا راغله باجا باندې زمونږ یار زمونږ مرګره ډیر خپنکاروم دی ګل نواز او د دې پروګرام د موسیقۍ تړون چې کم دی زمونږ ډیر سینیئر پنکار ظاهر شاه کړي دي هغه هم د دې پروګرام شروع کړي زه غواړم چې په دې شعر ولې د مایک ورکم چې مانا می د یار تصویر لون شوی دروس شوی دی مانا می د یار تصویر لون شوی دروس شوی دی زه چرته بیګه په جړې دو کې د شویم په دې شعر باندې ځار شم ما ته خواس کوم چې د پروګرام باقاعده آغاز کیږي